ویجالو سرا جادغه سي خارجي دي نو اغه ته لیکوريا وينو پدغه حال کې هم حمل تهراوي دينا او وانش پن به باقاعده موجود وي چې تر څو لیکوريا علاج نه شوي نو دغه خبره چې غیر علاج شول دا یعنی د دې علاج مخکې پکار دي همدارنګه که سوزاک وینو پدې کې بیا حمل تهراوي دينا او همدارنګه که د نارینه کې دا مسلې وي دغه سوزاک وي یا دغه جریان وي یا دغه چې دی د منې هغه کمجرم دي هغه صحیح نه وي جراثیم صحیح نه وي نو په هغې کې بیا وانش پن راځي نو په دغه کې د علاج ضرورت دی دواړو ته علاج ضرورت دی بچے میں ذہنی معذوری اگر ماں کو سلفز ہو تو با سلفز تاسو کم بیماری نو بچی تا بیا ذہنی بیماری ہم تا دغی نرازی لکن یو زری تا جنسی بیماری دا سوزا کدے یا داغ جریان دے داغ منی کمزوری دا نو سنگ چی یو تو کم سرے واچی خطو کم واچی نو خوف حسل براکی دی او چې کمزورې تخم واچي نو بس کمزورې فصل به راغېږي نو هغې کې ذهني معذوري بیماري دا لګي دا خطیب صاحب دی هغه مخکې اخبار کې راغلي وو چې یو ګنټه دی که څونه زنانه چې دي لکې وهلې وو ډاکټره هلته ده او ډاکټره دلته ده هغه مړه شو او ډاکټر نه روانه رسېږي اخبار کې دا په دې راغلي صحت کې یا بیماری وي یا مسله وي نو هغه مخکې نه د هغې ډاکټرې نه تپوس پکار وي چې هغه لکه باقاعده انداز دا دی چې هغه وي زما درد دی ته ورته وایي کېنه ټیک به شي او یا دایي داسې کمزورې دایي وي هغه ولږه اوس پخې شي کله به لستنې وي کله څه کله څه چې بیا بدلته وي بس اخره کې بیا درمل دوسری قسم کی تاخیر دوسری قسم کی تاخیر اس وقت ہوتی ہے جب علاج کے لیے فیصلہ تو کر لیا جاتا ہے لیکن تیریبور اور ایک ایمبولنس کی عدم دستیابی کے باعث عورت کو بر وقت اسپتال پہنچا نہیں پہنچایا جا سکتا علاج علی بوزما پلس صبر ہوگا علاج علی بوزم بس اس نے بوزم کا علاج نہ کر لاؤ مشیا میں بول رہا تھا ملاو شیر جی نے کچھ نہ ملاو یہ کہ پتی وہ تاخیر راشی یا اسپتال تراشی اسپتال نبی علیہ السلام پر اجازت پر کدا عذر حضر دیتا بھی لگا سن کی دا ساتھی کم مقصد دے چھ دا اوبا باہر بیشی دا ساتھی یا دا اگنے یا دا دغی سسٹی کم مقصد دے چھ دا اوبا دی باہر بیشی نو دا حضر دا غر دو طریقو باندے دے چھ یو سڑے چھ کلا انزال کی گی ڈسچارج کی گی نو دے باہر زان ڈسچارج کی آقا اوبا دہنا خارج دے کی لگا مسئلہ دا او یا چھ دے نو کھکڑے وغیرہ یوز کی استعمال کی نو آخی سر دا اوبا دہنا لارتی شی باہر بعد وقت کی یو سڑے دا اعتراض کی یار دا پکڑے وغیرہ چھ دا دن خراب شو خوش لی دا او بدن نہ لاڑے دا غیر دا پار بیا مختلف دوایان دی گلے دی چاغه استعمال کی نے ڈاکٹر اے سارا رابے تھو کی ڈاکٹر ورتا یو ستنو یا ورتا یو دو گلے ور کی یا دے گلے ور کی تو دا ہی پر طریقہ باہر دے دے حمل آغا وجود نہ راج حاضر کولی شي.